أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يرجي دا وبا چه کما راغلی دا دا خو علیمان سیبان وی چی دا پا سورت دوحان که دا دی باسشتا دا دی پا تفسیر که وی چی یرا دا دا قیامت دا آخری غطو لسو نحانون یو نحر چی دا با پا دی غلند دنیا که دا وبا رازی خدا د غیر دینه کافر د پاره هلاکت دی او د مؤمن د پاره بدادا سی لکه د زکام به پتیریږي او ډیر خلک بدادا سی می چې غیبا د دې بیماری نه خبر نشي تیره بشي دی خو خبر به تی نشي او دا بیماری انسان ته چې کم دینو د سپیمو سترګو خلی وګونو او د ډکه د سماتی په ځای به انسان ته وي داخليږي خو صرف د کافر د پاره هلاکت دی چه اغا با ناس تنگی دیشی نملاس و نوالا او دا مومن دا پار چکم دینو دی که صداغه نشتا پا اغا با پشانتی دا زکام دیری دی خدا بیماری بار ساری پا دی باکی دا حکومت دا طرف پا دینو اختیاطی تدابیر خو خدی ضروری دی خوچون که اختیاط کول دا وزدار سریکار دی نا غریر سریکار ندی زکا دیتا منگورو گنه چی دیارمار کسان دی نور ایس کسم درد نی او پا کور که بلد غریبانانو خو بچیم دیر زکر چی خونه پا دی علاج مالی جو پویی گی ناوی سر پیسی چی یار گینی خاندان منصوب بندی او سبل سب بچیم گری او دیاریو که نو شپک سو روپیه ده سخ حکومت افسوس خبر دیر باید چی حکومت طول مر صرف نو کر پیشه خلق بینی چی تنخواه لسیوا که ایلانس والاور که دون پرسنتیج والا سیوا که خوچه تا مزدور تا چه خیال نو که چه مزدور لهم داسی او کانونی شی او تر بلیشی نو غریبانان خلق دیر زیاد تی نازی دا کارون هانا دیر زیاد چه کم دی نو متاثیر شوی دی او حکومت دا طرف خیار دلتا کس خاص کس منس نس لی دلی دا زمان خیالش پکتو گوته اول راغلی و اغام چه کم دی پی ٹی آی پلیاس راغلی و پش پگتو گتو چه کم دی مثال خبر از من دا کلی سلو پینزه سو کورو ندی نو دی با پا لشل ترولو با دی سوش نجینا نو راگلی دی و نی دورا کلی دا نو والا دیزه چا با کارکون پروگرام کلی دی و نس ریلیف چالا ور کلی مون خونه دی کتا دی او دی دا دا پیسو خبر کلی چیر بار از روپی دی نو دما خیالی با دی اون کلی دی دا سرم دا یو سرمی هم از خبر شویم چه ایما تا میلو شوی نور چا تصریب ندی میلو شوی نو سرکاری کسان راغلی دی او نو ایمین ایم پی سوخ داسی ندی راغلی زمونگا ندی کتلی شوی نو اس اختیاری تدابیرم خدی خودی خواچه گوری نو غریب خلق غریبانان دی خلق تنگ شوی دی پا کورونو که دیر زیاد تنگ شوی دی نو پا کورونو که شر و پساد زکا چه ما شمان دی آسا والی دیر و منزی پزیو کتل چه دیر خلق و خودکشی مفلدی دی آسا نو حکومت له پکار دی چې بس لاکډاون ختم کړي دا د الله تعالی اداره په دې اوس بل الله تعالی وایي چې تا باندې کله زه سخت او عذاب راولم ته ما ته متوجه شې او دلته موږ باندې جوماتونه او دا هر څه بند شو مدرسې بند شوې جوماتونه بند شو نو پکار دا چې موږ جوماتونه دا غونډ شوي وي مرض په الله تعالی اداره په دي او علاج ضروري دی دا نه چې یو احتیاطي تدابیر هم صحیح دي خو دا نه چې ته ورته جومات بند کړي او مدرسه ورته بند کړي کوم د خیر کارونه هغه بند شو او دی خواجه کم دینو خلق و غریبانانم تنگ دی پا کورونو کنو خلق و تلیر لی تکلیب تیرینو یه رجی بد کسمتیان دا سی خبر دا چه سمرم زیاد تر جی کم دینو این بیه منیس چی دین دا زیاد مالدار خلق رازی غریب سری خدا کولی نیشی نه دا خطیق برداش کولی شی او نو تیم استیشی نو آقا یا شایر ویوی سب احساس دا چا دا وقت و وقت کول شی چی چه پا جون چر تجردی نوی نایی خو دیشی نه خبرم ندی نا زیاد تر چکم داده کیگی یا خاص کر لکا داده کادیانانو سر چکم مرست کیگی نا دا خو دیره لیه غطه دا افسوس خبره دا زکر چی پا دی خو زمون بطو سیب شید شوی پا دی خبره چی آوز دی بار بار داده که نا دا ظلم نی زیاده دی و غریب خلق خدا دی چی آواز نیشی پورتا کولی دباوی گی بار بار دباوی گی خو لکا آخی اللہ ترسی کنه نو پایین کی گوتی وال او دا خلقه که نوی داسی او مسئلی او غیده پار پکی سوشی نو خدا او زور این کی گوتی وال دا دا خاص کرد دا مسلمانان سرا او دا غریبانان سرا سی ظلم و زیادی
یره جی بنتیاتی نظام خو کم چې د مشرف سے پټین کې شیو نو ډیر مزیدار او کار بم کیدو خو چون کې سات د ساتا غټ خلک چې کم نه شي په خپل لاس کې دي نو دي ته چې کوم اختیارات او کم د غور کول نه غور نه کړی شو نو په دی وجه بنتیاتی نظام ناکام کیږي بل دادا پیر چې کوم الیکشن شو نو دی کې ممبران دومره ګڼګړي یا وسای دی تنها خبر او کړنه زما په خیال خو پدی کې اړو د تنها ضرورت نشته ځکه چې کم سړی الیکشنې کوي دا کی دا خو د خدمت په جذبه کوي هغه سړی دی کوي چې هغه وس کیږي بغیر تنخواه نه نو زه هغه کې باغه جذبه یي دی خو چې کله د تنخواه خبر راشي نو بیا هر قسم سړی و چې زه خو شل دېرز روپۍ دي څلوېښت زره روپۍ لګوم او تنخواه والم نو چې تنخواه په سره یو سړی وي که نه به خدمت څوک وي بل ګڼې یي تاسو که کتلي په یو ځای کې دا یو کسی نو هغه یو شان سوچي چې ګڼ شي بیا بیل بیل سوچي بیا یو ویدا کوو بل ویدا کوو نو هغه سیستم ټول خراب شي او چې یو کسی نو هغه یو په طریقه باندې رونیسي یو سیر نه رونیسي داسې په طریقه طریقه هر غریب سړی هغه ته ورسي چې مالدار د هغه ګڼ شي نو یو خپل لټوي بل خپل لټوي نو نظام د هغې د لاسه لکه خراب شوی دی نو دیني ښه نظام دی خو اختیارات ورسره نشته وي یاره مسایل خو جي غټ مسایل خو مونږ دی علاقې ته یو دوه دي چې یو خو دا دی چې مونږ ټول خلک زمیندار دي او دلته کې اوبه چې کوم دي دا د اریګیشن سکیمونو پمپونو دي نو زیات تر بجلي دي که کله بجلي نو بیا د ولټیج مسئلې کله چې کوم دی موټر خراب وي کله سټپلیزر خراب وي بل چې په دې خوړونو نه چې کوم دی باجرې وځي په دې سکریټرو نو هغه ځینې اخته شي بیا پمپ ته اوبه نه راځي نو کله بندونه وړي نو زمیندار ته سخت تکلیف دی بس دغه غنم څه ناسه وشي بیا د پټي ټول داسې شړ پراتي نه د سارو د خوراک شي او نه جوار کېږي نه داسې نور فصلونه کېږي نو دې خو مونږ یو سر وېټر و دی جلال ابدستی نه دي د حیدر خان په وخت کې سروې شوی و هغه کولم دی شیر افغان خان سروې کړی و بیا چونکې هغه پر څټک وتلی چې زه یې دله کوم او بیا هغه وخت کې امداد خان چې کوم دی منیسټري واغېسته او هغه استعفا ورکړه پریس خټک صاحب نو هغه شي هغه ونه کړ نو یو خو مونږ ته دا ډېر ضروري دي چې دغه راشي دا نیر نو دا ټول علاقه به اوبم شي او بل دا ده چې په دې پمپونو باندې په کال کې په کروڑونو روپۍ لګېږي دا دلته شپږ اته سکیمه دي لفټ اریګیشن سکیمونه نو دې ټرانسفارمر دی او د دې سټپلیزر دی او موټر دی او په دې درې درې څلور څلور کسان نوکران دي نو خرچې ډېره ده او آمدنی نشته دي نو مونږ ته دا غټه مسله ده او دویمه غټه مسله مونږ ته جي د ګیس ته چې ګیر چاپېر دی سوچو ماندورو عربي ته دي او عمر خان ډکو بابا دا غټ کړي دي سره د سید آباد چې مین لین پې تېر شوي خو چالې دې سور کړی نه دي نو بله غټه مسله مونږ ته د ګیس ته خو د بدقسمتۍ نه زمونږ دلته چې کوم ایمینی سیم دی نو پته نه لګي کار لا دغه نه ورکوي نو چې مرکز نه ورته څه نه میلاوېږي خو په خپلې دي عوامو ته لکه څه نه سود کېږي خو لکه ډېر وخت وشو دا دوه پیریډه یې تېر کړه خو لکه چالیسو نه کړو نو مونږ ته دویمه مسله چې د ګیس ته